سینما خیر دے خو عمرہ بندہ دا کفر نہ دے سینما خیر دے خو عمرہ بندہ دا کفر نہ دے فوٹبال بکی گی خو کعبہ بندہ دا کفر نہ دے دا جراثیم یو پا جماعت کی مسلمان نہ لگی دا جراثیم یو پا جماعت کی مسلمان نہ لگی نور نہ مستی او نہ چکلا بندہ دا کفر نہ دے دوبئی تا غٹ خلق مستی او عیاشی ترازی دوبئی تا غٹ خلق مستی او عیاشی ترازی خود غریب سڑی ویزا بندہ دا کفر نہ دے اسلام آباد کی او جماعت تتلم چاوے چھ خان اسلام آباد کی او جماعت تتلم چاوے چھ خان دل تک نہ کیگی جمعہ بندہ دا کفر نہ دے سعودی عرب تا مزدوری تتلم واپس اکڑما سعودی عرب تا مزدوری تتلم واپس اکڑما نور نہ لندن او امریکہ بندہ دا کفر نہ دے پخواب خلقو دا سے حال کے عبادت کولو اس منتصر سے پخواب خلقو دا سے حال کے عبادت کولو اس پا کرونا کے سجدہ بندہ دا کفر نہ دے چیرہ مندنہ اوز کریلی خرساوم ما توائی بند کا دکان ز کریلی خرساوم ما توائی بند کا دکان نہ میں گامات نہ کارخانہ بندہ دا کفر نہ دے او لکه خدایان دی جماعتونو تا تالی لگوی لکه خدایان دی جماعتونو تا تالی لگوی لکه مطلب دا چه توبه بنده دا کفر نده تیرا مندنا مجنون تا وای چه لیلا تا با نزدو نورزی مجنون تا وای چه لیلا تا با نزدو نورزی پا یو مین دا بل بوسه بنده دا کفر نده پا کلب که نلگی دا خان دا زی واده که نوی پا کلب که نلگی دا خان دا زی واده که نوی خو کالج بنده مدرسه بنده دا کفر نده او خپلا پا لیکسیز پرادو که پورا فیملی گرزی خپلا پا لیکسیز پرادو که پورا فیملی گرزی خو ما توائی چه رکشا بنده دا کفر نده شور شو چه واچه وی منظر دا کرونا پا کیس کی شور شو چه واچه وی منظر دا کرونا پا کیس کی گنی زماسی نزله بنده دا کفر نده ڈیرہ مجھنا جی مینے والو ڈیرہ مجھنا لکا چھ سنگ دا آئینی پا خول کے بندے خائست لکا چھ سنگ دا آئینی پا خول کے بندے عشق ہم دا یوی سخت زابطی پا خول کے بندے داوارا کائنات دا یو اصول تابع روان دے داوارا کائنات دا یو اصول تابع روان دے ہر شے دا یو قانون و قائدی پا خول کے بندے دانور که دا آسمان پا وسطونو که ازاد ده دانور که دا آسمان پا وسطونو که ازاد ده خوده هم دا دستور دا دائره پا خول که بنده زره زره پابنده دا قدرت دا امر لانده زره زره پابنده دا قدرت دا امر لانده نظام دا خپل فطرت دا جلخانه پا خول که بنده تیره مننه جی دانور نصیب که نشتا یخش پا دا سپوگمه خواکی دانور نصیب که نشتا یخش پا دا سپوگمه خواکی پستوری ورز حرام دا دا شپی پا خول که بنده جانان دی دا خائص دا دنیا خوده نو ایزان تا جانان دی دا خائص دا دنیا خوده نو ایزان تا گل خکل دی خو بیا هم دا گملی پا خول که بنده تیرا مندنه جی دریاب دا یوی تند دا احساس دا کور غلام دی دریاب دا یوی تند دا احساس دا کور غلام دی اور سد خطر اوسا دا ڈیوی پا خول کے بندے دا بات چتا تخکاری بے لگا ما لور پا لور زی دا بات چتا تخکاری بے لگا ما لور پا لور زی دا بات ام دا موسم دا رویی پا خول کے بندے دا بات چتا تخکاری بے لگا ما لور پا لور زی دا بات ام دا موسم دا رویی پا خول کے بندے دا ساز آواز کا ہر سو پا درو دا وطن خوشی دا ساز آواز که هر سو پا درو دا وطن خور شی خروح حقیقت که دا نغمه پا خول که بنده منظر که دا وجود پا حیث ازاد خلکو تخکاری منظر که دا وجود پا حیث ازاد خلکو تخکاری منظر نفسیاتی طور دا پینجری پا خول که بنده چینا مندنه چی مرمانی زمونگا چینل نیوی ویڈیوگان دا پارا سبسکرائب کئی او دا گیمتای نیشان ضرور دباو کئی چې زمونږ د ارمان ټی وی نوې ویډیوګانې تاسو ته